نه غټ سبب چې راغی د الله رزق کې برکت راځي او ډیریږي تقوى الله په ځان کې تقوا پیدا کول دا یو غټ سبب دی چې رزق به دې پراخ شي او دا کومې خبرې چې تاسو ته کومه که به دې تاسو عمل وکړو په شرط دې چې عمل وکړو بیا تاسو ګورئ خپل رزق ته او برکت ته خو چې به دې عمل وکړئ صرف اورېدنه چې ما واورېدو برکت خو رانغی زه خو بیان ته ناست وم خو رزق پراخه نه شو نه ته بیان ته ناست وې وادېرو عمل به وکړو بیا ګوره تقوى الله وزنك التقوى بلا كول الله بقرآن كي سوي ومن يتق الله يجعل له مخرجا سوكي وزنك التقوى بلا كي الله سبحانه وتعالى نيري الله بلا ولا رب بلا كي قول ديجي كي داني ليرج بكم مسألة كي ولا رب بلا كي مسألة لا ندخولي قعام خبرك الله بلا رب بلا كي أتريد هر مسألة كده مسلمان بس أو شيء يرزقه من حيث لا يحتسب أو دي زينة بقول الله رزق قول كده بقومان كده من رأيزي هر أغي إنسان كي بزان كي تقوى بيده كي الله سبحانه وتعالى نهريجي بهر وقت كي بهر تيم كي دنيا وآخرت كي الله سبحانه وتعالى آخرة بارد كاميابي لار دا بوت الله ورقي سير بالدنيا كده بآخرت كي لكي بآخرت كي بولار بكار ده چی انسان دا آخرت دی سخت نوزی دا قبر دی عذاب نبت شی جهنم دا عذاب نبت شی یو لار والاللہ ورکی جنت تا بورس او دویم دا چی دی زینا بولا اللہ ریزق ورکی چی دا با گمان کی ومن رزی چی دی زینا وما دا ریزق ملوش امام ابن کثیر رحم اللہ دی آیت مبارک ہوئی وی مطلب دا شو چی سوک بزان کی تقوا پیدا کی او پا آغا سبان عملو کی کم چی وطا اللہ ویلی دی او دا آغا سن ازان منع کی کم چی دا کم نچی اللہ منع کرده يجعل له من امره مخرجا والله ولولا رسانك امره مخرجا والله ولولا رسانك او دي زينه بولا دي زخور كي چه دو دماغ كي چه تدر سو چون لرغة چه الله ودي زينه مالا با الله كي عبدالله بن عباس رضي الله عنهما وي وي سوك چه بزان كي تقوى بيدا كي نو الله سبحانه وتعالى بادر باري ومخرج بيدا كي من كل كرب الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة طول السخط جيدي كما الله بجك هر السخط يقول لسو ده مال سخط يعني ويقول مو خسين ده مال تسوج كو سخط يقول بإنسان من دير رأيزي خاص كرد آخرة ده سخط نده جي كل إنسان كي تقوائي نده هر السخط نبال الله توسط أو بيا عبد الله بن عباس رموي أو إذا ديس الزينة بولا رزق وركي چلنا وميدو چلنا وما ترزق ملاو شونو تدابط أو جديس نبالاش الله بقرآن كوي ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا الله كتر تدي كل ولا الله بقول صور كلامه لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض الله يمن بدأ السماء نم بركتنا بدو بني رأوا ولاه أو دزمك ينبولا من بركتنا رأيسته خو په شرط دې چې دوی ایمان راوړی وي او په دوی کې څه وی تقوا وی چې کله په تا کې تقوا وه نو الله سبحانه وتعالی به د اسمان برکتونه په تا راوړي د اسمان برکت به رانوني او د ځمکې برکتونه د رزق ده به د الله سبحانه وتعالی پراخه کړي فکره ده پکې تقوا وي او تقوا وی څه ته لنډ تعریف دا دی او چې څومره علما یې تعریف کوي نو هغه دې ته نږدې وی ان تجعل بینک وبین عذاب الله وقایه چې ته د خپل او د الله د عذاب په منځ کې یو دیوال جوړ کړې چې د عذاب ته را ونرسي او یا خبره چې هغه د الله سبحانه وتعالی شریعت خلاف وي وقایه چې ته د خپل او د الله د عذاب په منځ کې یو دیوال جوړ کړې چې د عذاب ته را ونرسي او یا خبره چې هغه د الله سبحانه وتعالی شریعت خلاف وي د هغې او ستا په منځ کې یو دیوال دی د تقوا وایي دا دیوال به جوړه دیوال پس جوړیږي باغ سب عمل کې چې الله رته ویلي او باغ سب عمل نه کې چې الله ته منع کړی تقوا دې ته وایي چې الله ته چېرته ونه مومي په هغه ځي کې چې د کوم ځي نه منع کړی او په هغه ځي کې چېرته داسې نه چې ته نه یې کوم ځي کې چې الله غواړي چې ته یې دې ته تقوا وایي چې ستا ژوند ټول دغه وي چې ستا الله ویلي دی په هغې عمل کومه چې له څه نه یې منع کړی یم هغه نه کومه نو بدی کی دنه ټولې خبرې راځي یو سړی سود خوري په رزق کې به برکت نه رزق به پراخ نه والله لازم داسې کسان دي په دې کسان خوري چې هغه لږ پتیان کوڼ پتیان دي خو ته پسې ورشه
نتبا ویچی زخو دیر مال داره ما دا دیسی شده اگا با دی مال که برکت نی باز کسان زی پیجن ما تجارتو نی دی دکانو نی دی پایی که دوکی ورکی دروغ وی یو شی به نقلی را ولی باقی بلا پاس لیبل لگو دا اصلیه یو شلی که با دروغ قسمون خوری نتبا بریزا که برکت تا کم زیان راش اگر که ظاهری ده سر مال دیر ده خود دی مال که برکت نی ده سر تنگی گی نه او یو مؤمنی الله سبحانه وتعالى نیریگ الله تو بلک مال کی دو برکت و جیتو تو ہے رہے بلک مال کی اگر سے ان کی او دچ کم ظاہری مالدار دینو ددی دغه حال لے جس او سر نشتی یا د مال سر ته نرسی نبدی کی دنه ټول دغه کارون رلو کم چی حرام دی او تجارت کی خلق استعمال یا د پیسو گټلو د پاره دروغ وی د ټیکدار سره دروغ وی د کس سره چې سر چی کار کوي په دروغ په توریلی کی تسبید گاڑی کی لڑ چی لس رل ولی کی دے پنزوس ولی کی سل ولی کی ویس خبرنا سوکر گاڑی ور کی چی دام پا دی کی استعمالی دے بگی لگیا یا خپل مزی او چرچی او چی سی پدر کی رازی آقا پی کئی مولا پر دواسیم پردیشه دے نگورا دا دی خلکو مال چر تم نیشی برکتی کی دے او نبکی پر آخرات لیش دستا سوئے مگورے اکمو کسان چی شپا و رز یو کڑی دا و حرام و حلال تا بگی نگوری بجی گو رزق ندیری پا دی چرت رزق ندی گی رازی تا کسان خیمہ یو سو گنٹی مزدوری کی دو رزی رزق خبر آخر او دیسی کسان بتو خم چی سلی رش گنٹی مزدوری کی دا سترگی تکی سری دا بدن دور خرابی او سلی رش گنٹی دا مزدوری او تجارت او بدی قسو کی او بجیب کی او سلی آل نی دا اولی جگی جو دی کی تقوی نیش دی با قبل کی تقوی ہے نیچی کل بزن کی تقوی پیدا کی اللہ سعاد اللہ استاس رزق پر آخر کی او ابو هريره رضي الله عنه بس يو كسر هذا ويما التقوى تقوى ستوي ويما التقوى تقوى ستوي اغوتي اخذت طريقا ذا شوك شتبدي سيلار تلج غني ببرتي اغيو تلم فكيف صنعت نسجل ديك وبدغ لارتي لي وتيوي كلت بمادي سي بلارك غنى ولد عادلت عنه او جاوزته او قصرت عنه نیا به باغیل پس توبو یا به داغیل ملار بدل کرده خوب پس طریقه با ما زنده دی غنی نه بچکو ابو هریره نامه توی ذا کت تقوان و تقوان داری توی یعنی دا تب یولار روانی با کمزی که جتار سرایشی جاگر شرید خلافی داغیل باوری دید تقوا وی تب یولار روانی او دیسی سدی ولیدو چی باغیل من رب العالمین خب کیگی او نغواړي چې موږ باغې باندې عمل وکړو نغواړي چې دغه کار زموږ نه وشي نو ته به د هغې نه واوړي دې ته تقوا وایي خپل ځان حفاظت وکړي لکه څنګه چې یو سړی په دې ځای لار روان وي چې وایي غني پرتي نو څنګه دې ځان بچ کړي دې ته تقوا وایي شاعر یرا او دې شي ګرځه لکه یو سړی ماشین فوق ارض الشوك يحذر ما يرى او دې شي ګرځه لکه یو سړی چې په لار روان وي او غني ورته مخې ته پرتي او دې دې غنو نه ځان بچ کړي لا تحقرن صغيره ان الجبال من الحصى چه تا گناه سپکا مگنه چی دا وڑه دا وی دا غرون چی دا دا یورو رو کانو نجوڑ شویه نباز که سمجز خیر دا لگه دا دمر غنه لکه اوس لس ریال دیو لس ریال اوس کم دیسی دنیا بیورانی غنه لس ریال بدن حرام و خرم کر نن دی لسو خورو سواب و خری سواب و خری سوی و غرب تی جوڑ شی زکو الى تحقرن صغیرتن چه تا دا موه چی دا گناه وڑه دا نو ان الجبال من الحصى دا غرنم دا سنة جور شوئي دا كانو نجور شوئي اللہ پا قرآن کی منتدى امر کرده جبزان کی تقوى پیدا کہ یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته و بزی کلوی ومن يطع اللہ و رسوله سوچی اطاعتو کل رسوله سوچی اطاعتو کل اللہ دا اللہ دا پیغمبر و یخش اللہ دا اللہ نویری و اتقه و بزان کی تقوى پیدا کی فولائک هم الفائزون هم دیکھ سانو گتھلی دا دنیا کیم و آخرت کیم بلکہ دا آیت غوری سمع جب آیت تے ان اللہ مع الذین اتقو اللہ مرگرے دا کسان جبہو کی تقوی نوچہ اللہ دے انسان سر مرگرتیا تے سو سخیر لے چھے دا رزق بے برکت تے دا رزق بے جی تنگی اللہ بلو برزق کے برکت چھے بلکہ اللہ واللہ ولی المتقین اللہ مرگرے دا چاہ دا پریزگار و خلقو وبزك الله ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون لعذابون تذكرا لك بيويد لعذابون ماذا مؤمنان بجكري وكانوا يتقون وبغوك تقوى لتقوى دلس الله دسنا بجكري لدي عذابون بجكري ثم ننجي الذين بجكري ثم ننجي الذين اتقوا وبزك الله والعاقبة للمتقين وخيرني خنتي جاء
او جنت در چه ده پاره ده در متقیان ده پاره نده ولنه سبب ده پزن که تقوی پیدا که اللہ بده رزق سکی ده پراخه که